محترمو ډاکټر صاحبانو او د صحی بخش کارپنانو سلامونه او نیک هیله مې قبول کړئ. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او صحت ولرئ. د فزیکس پارت 2 په برخه کې نن ټاپکس دی چوډیګین ټی جی سی ملټی هرتز او فوکس. راځئ چې دې په هکله باندې معلومات وکړو. فزیکس ډېر مهم دی. که فزیکس مو درست وي په صحیح طریقه باندې ماشین اپریټ کړی شو یا د ماشین نه درست استفاده وکړی شو نو په اسانۍ سره موږ یو ښه کوالټي امیج لرلی شو چې ډېر معلومات موږ ته کولی شي. راځئ چې د 2D گین په هکله اول خبرې وکړو. 2D گین د پاره به زه تاسو سره دغه یو امیج خپل سکرین شیر کوم. محترم ډاکټر صاحبانو دلته چرته وګورو 2D گین. دغه 2D گین دی په دغه ماشین دغه مخصوص ماشین کې چې د سکویا ماشین دی اکیسن سکویا هر ماشین ټول ماشینونه تقریبا یو شی دی خو په دغه ماشین کې مخصوصا په یو ځای کې بنی یا د ناب په شکل دی یا د بټن په شکل سره دی یا ټاګل سویچ دی یا به سافټ کی کوم ځای کې دغه 2D گین دی یا 2 ډایمنشنل تور او سپین. د 2D گین زمونږ تاسو باید په یو خاص رینج کې د 2D گین د پاره اندازه ټاکل. ډاکټر صاحبانو دا داسې خاص اندازه نشته دی واحد د ډیسیبل په نامه سره دی خو داسې کوم مخصوص اندازه نشته زه وایم چې یو ډیسیبل یا دوه یا درې یا لس ډیسیبل یا منفي دوه ډیسیبل. دا مهمه په دې ده چې کوم عضو یا کوم ارګان مونږ سکین کوو یا ګورو هغه د هدف ارګان کوم یو دی. نو 2D گین د پاره خاص کوم رینج نشته دی. دا بس تاسو د خپل سترګو یو قضاوت وي. نو نه به عکس دومره سپین ساتو نه به دا برایټنس یا سپینوالی دومره زیاتوو هم نه چې هغه عکس کې یو فالس پازیټیو پتالوجي مونږ مخکې ویسو. یعنی هغه برایټنس دومره زیات شي چې هلته د کلسیفیکیشن یو اشتباه مونږ په خپله کریئیټ کړو یا په خپله تولید کړو او نه به دونه ډارک کوو. چې مثال خبره که چرته یو ډي وي ټي ده او مونږ غواړو چې ډي وي ټي رول اوټ کړو دا دونه ډارک کې دومره تور کې دا عکس یا دونه تاریک کې چې هغه ډي وي ټي پکې بیخي ورکه شي نه به پتالوجي د منځه وړو او نه به پتالوجي جوړو د خپل د ماشین د غلط استعمال په وجه. نو دې لپاره به دا عکس مونږ په یو خاص رینج کې ساتو تر څو زموږ سترګې درست ولیدلی شي. مثال خبره که چرته دغه عکس ته وګورو ډاکټر صاحبانو دغه عکس که وګورو ډېر زیات برایټنس یې ډېر زیات دی. نو دا اوس په خپله داسې معلومېږي چې یو ټیسټیکولر ایمیج دی. د مایکرو کلسیفیکیشن یوه اشتباه مونږ په خپله دلته تولید کړې ده حالان چې د مریض داسې کوم مشکل نه لري. د مریض کې کوم پاتالوژي نشته دی خو دا زمونږ خپل هغه ایمیج داسې کړی دی. دې ته وګورئ دغه عکس هغې نږدې کړم زوم یې کړم. نو دلته مونږ په خپله یو شی جوړ کړی دی. دا برایټنس ډېر دی په دې حالت کې. په چرته دلته یو بل ایمیج زه تاسو ته ښایم یا مثال خبره دا دی په دې ایمیج کې که وګورو دا سپینوالی یا برایټنس هغه د 2D گین دومره تیز شوی دی چې په خپله تقریبا دغه جګولر انټرنل جګولر وین باید ان ایکویک یا تور وي تورتم وي باید دې کې دننه ایک خوز نه وي ځکه چې دا کې د بلډ سپلای ده وینه ده پکې. نو دا دومره دا 2D گین زیات دی چې هغه توروالی د منځه تللی. یا مثلا د سی سی ای باید په دې اندازه پکې زیات دغه ایکوز نه وي دا یو ارتیفیکټ دی. نو دا یو ښه ایمیج نه دی. دا داسې ښه معلومات موږ ته نشي راکولی. دا داسې انفارمیشنل نه دی ډایګناسټیک ایمیج بیخي نه دی چې موږ پرې تشخیص وځو. نو دا باید په یو خاص اندازه کې. یو بل عکس تاسو سره شیر کوم یا شریکوم دغه ایمیج ته وګورئ ډاکټر صاحبانو یا هیلت پرووایډرز هیلت کیر پرووایډرز دې عکس ته وګورئ دومره دا گین کم ساتلی دی چې هغه نورمال ټیشو هم پکې نه معلومیږي. یعنی مونږ هغه نورمال ټیشو چې هلته موجوده ده هغه هم نه وینو. او یا مثال خبره دومره زیاتول هم نه دي پکار لکه په دې کې چې اوس په خپله د دې نه مونږ یو هغه جوړولی نه شو چې دلته به په خپله مې یو پتالوجي لاسته ورکړي. دلته هم پتالوجي د لاسه ورکړې ده یعنی پټه کړې ده د دې په خاطر چې 2D گین هم ډېر کم دی ډېر لو اندازه کې. او دلته هم پتالوجي په خپله جوړه کړې ده ځکه چې 2D گین ډېر لوړ دی. نو دا یو اپټیمل یو درست ایمیج دا دی یو عکس چې زموږ په کار دی هغه دا دی. نو دا داسې یو مخصوص ستاسو د سترګو خپل قضاوت دی داسې کوم خاص رینج نه لري. دا د 2D گین. نو 2D گین به نه ډېر د روښنایي طرف ته وړو چې پتالوجي په خپله کریئټ یا په لاسته راوړو او نه به ډېر تورتم یا ډارکنس طرف ته وړو چې پتالوجي د منځه وینې. نو دا لږ مهم دی دې ته باید متوجه شو. دا پکې د 2D گین دغه دی.
او بل ډاکټر سیبانو دی د ټی جی سی ټایم ګین کمپنسیشن په هر ماشینونو کې مختلف دی یا د ماشین د کیبورډ په ښي طرف کې دی یا په چپ طرف کې دی مهمه نه ده زه به داسې یو لغت استعمال کوم که داسې وایم بعضې کتابونه لیکي چې ټو د رایټ ټو د لفټ ټو د رایټ برایټنس او ټو د لفټ ډارکنس دا جملې په ځای که داسې یو چې لاټرل سایډ ته برایټنس زیاتېږي میډیل سایډ ته تورتم یا توروالی یا د ایمیج هغه سپینوالی یا روښنایي کمیږي ځکه که چېرته دلته دا ټی جي سي په دې لفټ چپ طرف د دې ماشین کې بیا هغه ټو د رایټ او ټو د لفټ صحیح نه راځي نو ټی جي سي همیشه په منځ کې پرېږدئ په مابین کې پرېږدئ تر څو تاسو ته د برایټنس یا د روښنایي دپاره او د تورتم یا د عکس د تورولو دپاره یو فاصله موجوده وي چې تاسو هغه وخوځولی شئ اوس فرق د ټی جي سي دغه اته ټی جي سي دي بخښنه غواړم دا اته چې ټی جي سي دي څلور اول ټی جي سي د نیر فیلډ یا د نږدې ساحې په نامه سره یادیږي او اخرنی څلور ټی جي سي د فار فیلډ یا د وړاندې یا د لرې ساحې په نامه سره یادیږي فرق د ټی جي سي په خپله ټایم ګین کمپنسیشن ته وایي د ساوند چې کله ټیشو ته داخليږي یا انسجو ته دا په دې کې حرکت کوي خو د دې سرعت ورو ورو کمیږي نو ځکه مونږ کولی شو د ټی جي سي په وجه باندې دې ته یو څه طاقت یا قوت ورکړو تر څو هغه ساحه کې چې دا کومه ساحه وهي او مونږ ته بېرته ایکوز هغه ریفلیکشن راکوي یا هغه عکس العمل د خپل دغه راکوي د ټکر نه وروسته په ټی جي سي سره مونږ کولی شو چې د هغې هغه روښناوالی یا تورتموالی وغواړو په بعضې ساحو کې مونږ غواړو چې ټی جي سي تاریکی کو یا تورتم کو بعضی ساحه مونږ نه غواړو چې ډېره برایټ نسي او یا ډېره تورتم د مونږ برایټ کولی شو فرق د 2D ګین او د ټی جی سي ترمنځ څه دی وظیفه د دواړو یو شی ده صرف فرق په دې کې ده که چېرته 2D استعمالو نو په 2D به ټول عکس ټول ایمیج مکمل سکرین به ستاسو یا تورتم خواته ځي او یا به د روښنایي په طرف ځي نو دې کې اصلا د برایټنس یا د ډارکنس دی انټایر ایمیج مکمل ټول ایمیج او ټی جی سي چې دی په انتخابي ډول سره کار کوي بعضې ساحې ته ډارک یا تورتم کولی شي او بعضې ساحې به ته په روښنایي شکل ته وړلی شي نو په دې خاطر بعضې ساحې زمونږ مثلا یو آرټري ګورې او آرټري یا شریان زمونږ مونږ غواړو چې داخل د شریان باید ان ایکویکی یعنی ایکوز دن کې د نن و نه لري بیخي او تور تم شکل لري ته کولای شي چې خپل ټی جی سی یو هغه نقطې ته ویسي چې دا پکې تور ښکار شي او ایمیج کوالټي دې ښکار او خپل ښکار شي تر دې حدا به نه تور تم کې چې کا الته یو فلک بیلډ اپ وي هغه به په پټه نه په دې یو نقطې پورې به راځي بل ټی جی سی په بل نور نقطو کې مثلا د زړه ماینه ده په دې خاطر چې پریکارډل فیوژن یا پلورل فیوژن رول اوټ شي چې آیا دغه موجود دی ټی جی سي نیر فیلډ دغه اولنۍ ساحه ټی جی سي له دې ځینه شروع کیږي او په یو مایل شکل او بلیک شکل باندې دغه رقم باندې ځي فار فیلډ دلته راځي نیر فیلډ دلته راځي په دې ترتیب باندې د ټی جی سي استعمال دی ټی جی سي ډېر مهم دی ډاکټر صاحب او یا مثلا د زړه باقي نور معاینات کو هغه فور چیمبر دی تھری چیمبر دی یا پاراسټرنل لانګ اکسس دی یا شور اکسس دی یا سبکاستل دی هر شی چې دی دا داسې د یو کرف یا د یو میاشتې په شکل باندې راځي دسه تقریبا یو پارابول شکل ځان ته اخلي چې نږدې فیلډ او فار فیلډ تور یا تور تم خواته دي او په من ساحه کې برایټنس دی ځکه زمونږ ټول کار د زړه د ومغه چې مرو سره په دغه ساحه کې مونږ الته خپل ټی جی سی یعنی دین دی ساوند یا ایکوس ته مونږ طاقت ورکو په هغه ساحه کې دلته زمونږ په کار نه دی او نه پورته ساحه کې ځکه په اول کې ساوند طاقت زیات لري دا دي شو ټی جی سی ټایم ګین کمپنسیشن په نام سره هم یادېږي DGC یا depth gain compensation په نام سره هم یادېږي او SGC یا swift gain compensation په نام سره ځکه دا swift کیږي right ته ځي او lift ته ځي خو یو چپ طرف ته ځي ځکه دا swift gain compensation او depth gain compensation ورته څه کوي چې د ژوروالي په نقطه کې د سطح نه تر ژورې نقطې پورې دې ته موږ تغییر ورکولی شو یو بل ډیر مهم شی دی ډاکټر صاحبان یو ناب دی یا ټاګل سویچ په نامه سره د ملټي هرتز په نامه سره دی په دې مخصوص ماشین کې دلته د ټاګل سویچ دی کې دی چې تاسو په ماشین استعمال کې دا به یو ناب په شکل کې دی چې یو ځای کې به د بٹن په شکل سره او یا کې دی چې په ماشین تاسو چرته استعمالوي هغه کې سافټ کی یا ټچ سکرین
د دې وظیفه دا ده د ټاګل سويچ ډاکټر سیوانو چې په دې کې هغه ترانسډیوسر چې تاسو استعمالوي هر ترانسډیوسر چې مثلا یو کرویلینیر ترانسډیوسر دی د ابډومین د پاره استعمالوي یا د او بي جی واین یا د کوم بل دغه د برخو کرویلینیر ترانسډیوسر دی یا پروب دی د دې اپریټینګ فریکوئنسي یو رینج لري دا رینج مثلا د 15 نه تر 2 میگا هرتز پورې کار کوي نو اوس دا په دې پورې اړه لري چې تاسو ژور کم شی ګورئ د دې ملټي هرتز په وجه تاسو کولای شئ چې مثلا ک اپریټینګ فریکوئنسي د 15 میگا هرتز ده او ته غواړئ چې ډیپر یا ژور لاړ شئ ته د دې په وجه باندې کولای شئ چې دا راولي 2 میگا هرتز ده یا 3 میگا هرتز ته راولي یا 2.5 میگا هرتز ته راولي یا هارمونیکس په باندې زیات کی نو ملټي هرتز بهترین یو آپشن دی یو انتخاب دی چې صرف او صرف هغه اپریټینګ فریکوئنسي چې کوم رینج مونږ ته راکوي په ترانسډیوسر کې هغه ته تجربه کولای شو خپله د الټراساؤنډ د ترانسډیوسر فریکوئنسي ته مونږ تفیق نشو ورکولی هغه رینج چې څومره دی مثلا د 2.5 پورې یا مثلا لینیئر پروب دی چې د 1 تر 10 میگا هرتز یا 12 میگا هرتز پورې کار کوي نو همدغه د 2 او 12 په منځ کې تاسو تغییر ورکولی شئ کومه سطحي کوم شی چې یا کوم ابجکټ یا کوم ټیشو چې ډېره سطحي وي فریکوئنسي پورته ویسئ هغه اخري اعظمي حد ته پورته ویسئ که کوم سټرکچر یا کوم ساختمان چې ډېر لږ ژور دی فریکوئنسي ښکته هغه اخري رینج ته راوړئ چې لو فریکوئنسي ده ځکه موږ مخکې ویلی چې های فریکوئنسي موږ د سطحي ټیشو دپاره استعمالوو او لو فریکوئنسي د ژورو انساجو یا اورګانونو لپاره استعمالو نو ملټي هرتز نه استفاده وکړي په جوړ د سټرکچر باندې یا ساختمان باندې فریکوئنسي ښکته راولې او سټرکچر وګوري کوالټي به خني خو ایمیج تاسو په اسانۍ سره لیدل شي او د سطحي لپاره د ملټي هرتز لپاره امغه رینج پورته ساحه ته لاړ شي کوم چې تاسو سره د اپریټینګ فریکوئنسي رینج دی دا شو یو بل ډیر مهم شی د فوکس په نام سره یادیږي ډاکټر سیوا فوکس په بازو زینو کې د پوزیشن په نوم یادیږي بازه کې د ترانس زون په نام سره یادیږي یا د فوکس ټول یو شی دی دلته دا یو ناب دی د دې چې فشار ورکې تاسو کولای شئ چې یو دوا درې یا ملټي فوکسز ورکې بازه زینو کې مونږه څو فوکس ته ضرورت لرو فوکس نور شی نه دی کله چې ساوند داخل د نشته داخليږي دا یو نقطه باندې یو ځای کیږي بیا لاغي نقطې نه بیرته ډایورژن کوي نو دغه د انورژن نقطه یا لاترل ریزولوشن په دغه نقطه کې بهترین دی یعنی د هایست لاترل ریزولوشن یا لوړه نقطه د های لاترل ریزولوشن چې دی په دغه نقطه د فوکس کې دی فوکس په هغه نقطه کې کیږي چې تاسو یو ایمیج کې خیمه لکه څنګه فوکس په هغه نقطه کې تاسو کوشش وکړئ کیدی چې تاسو د انټرست ایریا مثلا کچرته یو ډاکټر سی غواړي چې دغه زړه ماینه ده نو کچرته یو ډاکټر سی غواړي چې دغه وال یا دغه د سامونه چې د ټرایکس فیډ او مایټرل وال دی کدی د دیو د مطالعې ساحه وي نو دا فوکس دغه فوکس دی او دا حرکت کولای شي تاسو یا ناب تابوي یا ټاګل سويچ دغه ته پورته کوي یا سافټ کیدا یا ټچ سکرین دا په هغه نقطه کې کېږي چې کوم ځای کې ستاسو د ساحه د مطالعې ده اوس که چېرته دا ډاکټر صاحب ار څوک چې ده کدا غواړي چې دا دواړه بوتینونه یا وینټریکلز وګوري نو دا د دې لپاره ښه نقطه ده او که چېرته دا غواړي چې دغه والفس چې ټرایکس فیډ اف مایټرل والف ده کدا مطالعه دې د انټرست اف ایریا یا د مطالعې ساحه بیا دا فوکس په غلطه نقطه کې ده دا باید دغه نقطه ته راشي نو فوکس همیشه یا مستقیم په یو لین د هغه ساحه د سټډي یا د مطالعې سره یا د غین لکھ کته یعنی دازه او یا لدی نه لکھ کته د نقطه کې دا څنګه ده چې دومره کته بنه راځي چې تل ځکه چرته غواړم چې دواړه والبونه وګورم او زما فوکس په خپله اخیرنی نقطه کې نو دلته ستاسو به تر هر څه چې په دې نقطه کې دا تعالی دلته یو خو اکس ریزولوشن درته په دې نقطه کې نه دلته په تاسو اکس ګورئ او اکس به بهترین په دې نقطه کې نو په دې خاطر باندې فوکس په داس یو نقطه کې تاسو ځان ته برابر کیږي ځکه دا یو متحرک آپشن دی په داسې ساحه کې خپل دا فوکس کې دی ډاکټر سیمن چې کوم تاسو د مطالعې ساحه یا لغینه لک کته ډیر کته نه ډیر احتیاط وکړئ چې ډیر کته نه بعضی وختونه کې مثلا د تایرایډ ټیشو دا یو ډیر سطحي اورګان دی کچرتا مونږه فوکس ته تعداد زیات کو نو عربیم په نقطو کې
ایمیج سلو کیږي ډیر سلو کیږي چې څومره فوکس زیاتیږي ستاسو د عکس سلو کیږي ماشین باندې فشار ډیر راځي د دې په یوه ستاسو 200 ایمیج د وو ثانیو یا د لسو ثانیو په هغه کې درکې په مدت کې کېدای شي که دا فوکس درې یا څلور شي هغه به کېدای شي یو شل ایمیج درکې یا به دېرش درکې یا به څلوېښت ایمیج درکې نو آپشنونه کم دي چې کوم یو تېنه انتخاب کړي فوکس ډېر مهم دی کوشش وکړئ یو ځلې بیا وایم چې په هغه نقطه چې ستاسو د مطالعې ساحه ده هلته کېږي دا فوکس د دې وینټریکل د رایټ وینټریکل د اپیکس لپاره یا د لیفټ وینټریکل د اپیکس لپاره هم ښه دی خو د نیم وینټریکل د مډ ساحې لپاره ښه دی او آی وی اس لپاره ښه دی د اټریمز لپاره دا فوکس غلط دی که چېرته اټریم زموږ مطالعې یا انټر اټریل سپټمي نو دا فوکس باید یا دې نقطې ته راشي یا له دې نه مخکته دې نقطه ته راشي نو دغه یو څو شیان دي الله دې وکړي چې تاسو ترېنه اخیزه وکړی شئ خو بیا هم ډاکټر صاحبانو که څوک څه مشکل لري په لهجه کې زما یا پوهېدلی نه شي ورباندې نو پرابلم تاسو کوشش وکړئ چې په کامنټونو کې راته تبصره کې خپل هغه پرېږدئ خپل یو فیډبک یا نظر مو پرېږدئ زه به کوشش وکړم چې په بله طریقه درته تشریح کړی شم نو نور مو ډېر وخت نه نیسم کوشش وکړئ چې خپلو ملګرو دوستانو سره دغه ویډیو شریکه کړئ او چینل سبسکرایب کړئ نوټیفیکیشن به تاسو ته راشي او خپل کوشش کوم چې څومره مې زده دي معلومات له هر طرف نه راټول کړم او تاسو سره شریک کړم بیا هم په لوی رب مو سپارم ډېره مننه الله مو خاط او آباد لره بیا ان شاء الله د بل ویډیو یا د بل سیشن انتظار اوسئ ښه ورځ الله پامان